اکثر نن سبا خلکو سره څه غم دی ویره توړه په 1500 په 1400 شو رب بندګي وکړه رب خوشاله کا د رب العالمین عبادت وکړه هغه رب سره تعلق جوړ کا الله بس ټول اسباب برابر هیڅ کله به د خېټې او د خوراک په وجه باندې د الله سره تعلق نه کټ کې ګوره بس چې الله در کول پاګې د الله شکر وباسه د وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای عجبا لامر المؤمن ان امره كله خير د مسلمان دی امر او کار لره تعجب دی چې هر حالت د مسلمان د خیر دی چې کله حقیقي مسلمانی ان اصابه سراء شکر فكان خيرا له که خوشحالي ته ورسید الله شکر ادا کی الحمدلله دا مولا خیر دی وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له که تکلیف ته ورسید صبر کوي دا وی چې تقدیر کې مال الله داري کړو دا مولا خیر دی مشکل ختم شو کنه من دا ویو چې دا به څنګه کېږي دا به څه کېږي او دا به هغه کېږي اکثر نن سبا خلکو سره څه غم دی ویره توړه په 1500 په 1400 شوه دا مخکې نواز شریف حکومت چې و هغې کې بلکل بحران راغلی و او وروسته کې دا چا ولې نه میلاوېدلې باجوړ کې موږ وو زموږ والد صاحب نه چا تپوس وکړو رحمه الله هغه ته ویلې وې چې په 1 کروڑ باندې ان شاء الله موږ له رزق راکړي یا ډېر یا لږ ځکه د رزق وعده الله موږ سره کړې ده الله وایي ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين موږ په دې باندې ځان اخته کړی سوچونه او فکرونه په دې کوو چې دا به څه کېږي نه د رب بندګي وکړه رب خوشحاله کا د رب العالمین عبادت وکړه هغه رب سره تعلق جوړ کا الله به ټول اسباب برابر کړي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې څونه غربت د نبی صلی الله علیه وسلم چې دنیا نه رخصت شو وفات شو پیغمبر په کور کې پیسې وې کنه په هغې قرض خپله زغره هغې د یو دکاندار سره ګاڼه کړې وه هېڅکله به د خېټې او د خوراک په وجه باندې د الله سره تعلق نه کټ کې ګوره دا به کله ډېرې کله به لږې کله به یي کله به نه یي من مؤمنان یو د رب سره به زموږ تعلق